اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نن موږ سٹارټ کو یونٹ نمبر 1 reflective writing and critical thinking دا سټیټ چې کوم دی د عمران وحید سب سټیټ د خیبر میډیکل یونیورسيټي پېښور دا 2023 کې موږ لم پیپر جوړ کړو او دا د ټی ایل پی پیپر دا جوړی سي دا بل امپورټنت خبره په ټی ایل پی کې دا چې په دې کې به کنسپټ کلیر کوو کستا کنسپټ نه کلیر په ټی ایل پی باندې نو تیم سیکیوز نشي کلیر کولی دا یونټ 1 کوشش په دې کو چې په دې کې ایکسپلینیشن ډیر کو په دې باندې کنسپټ کلیر کو صحیح ده نو راځو وز دې ابجیکټیوز ته چیر ابجیکټیوز کې موږ څه کور کوو نو دې کې و چې by the end of the session the student will be able to discuss the thinking process to understand the process of reflective observation, list and compare types of thinking, define critical thinking, discuss the component of critical thinking, define reflection, discuss types and process of reflection, analyze the role of critical thinking in reflexive practice, explain the process of journal writing. نو دا objectives ما دا کورس ګریډ سره وکتل سي دا هایر ایجوکیشن کمیشن ایچ ای سی چې د بی ایس نرسنګ د لپاره کوم کورس ګریډ د ټی ایل پی نو دا objectives ټول په یونټ 1 کې کور شي وي دی پاره کې صحیح ده نو راځو وس انټروډکشن ته چیرې ریفلیکټیو رائټینګ څه ته وایو انټروډکشن نه شروع کیږي چیرې human brain thinking process. The human brain thinking process. The thinking process was oriented by Dr. Eliyahu Goldletrom. The human brain thinking process definition origin the doctor save کړو سي دا او غا definition موږ سره سره it is a mechanism that allow us to verbalize, construct, analyze and communicate the cause and effect relationship to propose feasible یا possible solutions to the problem. نو دوی په ډیفینیشن کې وایي چې هیومن برین تھینکینګ پروسس موږ سره هغه میکانیزم دی چې د په وجه موږ د پرابلمز د لپاره possible solution وربلایز کوو مطلب د پرابلم د لپاره possible solution وایو کنسټرکټ کوو پرابلم د لپاره possible solution د تھینکینګ په ذریعہ موږ جوړو انالایز او دغه سولوشن موږ انالیسس کوو انالیسس څنګه کوو آیا دا سولوشن چې موږ کوم کنسټرکټ کوو د دې پرابلم مطابق دی کنه دی آیا دا سولوشن د دې پرابلم د لپاره ټیک دی کنه دی نو انالیز مطلب دا دی in communicate the cause and effect relationship او human brain thinking process کې موږ ګورو چیرې د دې پرابلم causes سری او د دې effect موږ سره سکی دی شي نو in simple word human brain thinking process دې ته ویل کېږي دا هغه میکانیزم دی چې په دې کې موږ د پرابلمز د لپاره possible solution جوړو possible solution تیارو د پرابلم د لپاره possible solution سرچ کوو صحیح ده next sentence کې څه وایي next sentence کې دوی وایي چې the world we have created is the product of our thinking دې سنټنس مقصد دا دی چې هر انسان د خپل سوچ مطابق د خپل تھینکینګ مطابق ځان له یو خپل دنیا جوړه کړې ده څنګه فار ایگزامپل یو کس وایي چې یاره زه به پور جی پی ای اخلم په دې سمسټر کې نو پور جی پی ای اخیستل دا د سوچ پروډکټ دی دا د سوچ دا د تھینکینګ ان ریزلټ دی صحیح ده نیکسټ ایگزامپل د دا دی یو انسان وایي زه به پرایم منسٹر جوړیږم صحیح ده نو دا پرایم منسٹر جوړیدل دا د تھینکینګ ان پروډکټ دی نیکسټ ایگزامپل بداوالو فار ایگزامپل یو انسان دی هغه چې راځي ټی ایل پی پیپر نشم پاس کولی دا د تھینکینګ ان ریزلټ دی نیکسټ سنټنس کې دی وایي چې اٹ کین ناٹ بی چینج وداوت چینجینګ اور تھینکینګ البرټ آینسټاین دوی په دې سنټنس کې وایي چې یو انسان دا سوچ کوي چې زه ټی ایل پی پیپر نشم پاس کولی نو در دا پکار چې دا د خپل تھینکینګ چینج کی څنګه دا د دې په ځای دا سوچ کوي چې زه ټی ایل پی پیپر کې به 75 مارکس اخلم نو په دې وجه به د تھینکینګ چینج کیږي نو د پروډکټ په موږ سره چینج کیږي د پیپر او پاس کیږي فار ایگزامپل یو کس دا سوچ کوي چې زه پرایم منسٹر نشم جوړېدی نو البرټ آینسټاین وایي چې دله پکار دا دی چې دا د خپل تھینکینګ چینج کی دا څه قسمه سوچ کوي چې زه پرایم منسٹر جوړېدی شم دا څه قسمه پازیټیو تھینکینګ کوي خپل تھینکینګ چینج کی نو دا به پرایم منسٹر جوړ شي که دا څه قسمه تھینکینګ کوي چې زه ټی ایل پی پیپر نشم پاس کولی یو انسان دا سوچ کوي چې زه ګولډ میډل نشم اخیستی یو انسان دا سوچ کوي چې زه 3.5 جی پی ای نشم اخیستی نو البرټ آینسټاین دا وایي چې د سو پر خپل تھینکینګ نه چینج کړي یا د سو پر خپل تھینکینګ چینج نکو نو دا د خپل ټارګټ اچیو کولی نشي نو دې سنټنس مقصد دا دی صحیح ده راځو نیکسټ سلایډ ته human brain thinking process thinking exists as the top mental activities demonstrated by human mental activities کې موږ سره راځي
thinking راځي reasoning راځي memorization راځي صحیح د problem solving راځي decision making راځي دا موږ سره mental activities دي نو دی په دې سنټنس کې وی چې دا thinking دی دا په دې ټول activities کې د انسان ټاپ activity ده so thinking نو thinking هغه activity ده چې دا د human demonstrate کوي human کوي او دا د humans یو ټاپ activity د thinking په all activities کې صحیح ده all human accomplishments and advancement come from the result of thought دی which انسان څومره accomplishment کوي څومره achievements کوي کامیابیږي and advancement مطلب هغه په مخ کې سیټ باندې ځي صحیح ده سیلف اکچوالایزیشن سیټ ته ځي نو دا ولې ځي ځکه چې دا ځکه ځي چې د سوچ مطابق ځي مطلب یو انسان پازیټیو سوچ کوي صحیح ده پازیټیو سیټ ته سوچ کوي نو دا بزی ایڈوانسمنٹ سیټ ته اکمپلیش سیټ ته ولی چې هر یو انسان ته وګوري دنیا ته وګوري دنیا چې مخکې روانه ده د رس په ذریعه روانه ده د ثاټ په ذریعه روانه ده تھینکینګ په ذریعه روانه ځکه چې هر یو اکټیویټي هغه موږ سره د تھینکینګ پروډکټ دی نو په دې وجه وایي چې هر انسان ټول انسانان چې کوم دي د هغوی اکمپلیش چې څومره دي او هغه څومره ایډوانس تللی دي نو دا د تھینکینګ په ذریعه تللی دا د سوچ په ذریعه تللی صحیح ده thought and activities are inseparable دوی وایي چې thought سوچ او activities مطلب actions activities دا مونږ نه بیل نشي کېدی انسیپریبل نشي کېدی فار ایگزامپل څنګه فار ایگزامپل یو کس دی هغه پور جی پی ای واغستله نو سوال نه پیدا کیږي چې د مخکې سوچ نه کړي چې یاره زه به پور جی پی ای اخلم فار ایگزامپل یو کس دی هغه ایم بی بی ایس وکړو نو دا سوال نه پیدا کیږي چې د داسې سوچ نه کړي چې یاره زه به ایم بی بی ایس کوم فار ایگزامپل یو کس بی ایس ان کې ایډمیشن وکړو نو دا سوال نه پیدا کیږي چې د داسې قسمه سوچ نه کړي چې یاره زه به بی ایس ان کوم که د داسې سوچ نه کړي د والد صاحب به داسې سوچ کړي خو نو دې وجه دا وایي چې تھاټس او اکټیویټي دا انسیپریبل دي مطلب دا د یو بل نه بیل کېدی نشي د یو بل نه دا ځان نه کېدی نشي چې څومره اکټیویټیز کوي یو هیومن نو هغې پسې شاته تھینکینګ وي هغې پسې شاته سوچ وي د یو سوچ وشي نو الله موږ سره اکټیویټیز وشي صحیح ده نو دې سنټنس مطلب دا دی all humans normally perceive an action in his mind before undertaking an activity او د دې سنټنس مطلب دا دی چې انسان څومره اکټیویټیز کوي څومره ایکشن کوي نو دا اول دا ایکشن چې کوم دی دا مزغو کې پرسیب کی مطلب په دې معنی اول دا تھینکینګ کی صحیح ده په دې معنی اول دا سوچو کی صحیح ده نو بیا دا اکټیویټي کوي نو دینه مخکې سنټنس کې مونږ ویل چې زمونږ چې څومره ایکشنز دي هغه زمونږ د تھینکینګ پروډکټ دی نو په دې سنټنس کې دا پروف شي چې انسان څومره ایکشنز کوي څومره اکټیویټیز کوي نو فرست هغه اول پرسیب کی په برین کې په مایند کې پرسیب کی په هغې باندې تھینکینګ کې هغې نه پس هغه اکټیویټي کوي لاندې سنټنس کې وایي چې کاګنیشن ریپل ټو تھاټ پروسس اصل کې کاګنیشن ویل کېږي سایکالوجي کې مونږ ویلو کاګنیشن کې راځي تھینکینګ ریزنینګ میمورایزینګ پرابلم سالوینګ میموري صحیح ده دې ټول ته ویلی شي کاګنیشن نو دوی وایي کاګنیشن ریپل ټو تھاټ پروسس انسان چې دا کم سوچ کوي کم تھینکینګ کوي نو دا کاګنیشن دی او کاګنیشن څه ته ویل کېږي thinking process ته ویل کېږي د سوچ پروسس ته ویل کېږي thought process ته ویل کېږي cognition د موږ thought process ته cognition هم ویلی شو صحیح ده cognition ته موږ thought process هم ویلی شو صحیح ده دې سنټنس مقصد دا نیکسٹ سلاید types of thinking نو دا اوس دا ډېر زیات امپورټنټ دي صحیح ده په دې کې ایکسپلینیشن هم ډېر دی په دې چې کله زموږ کنسپټ کلیر شو نو اټس مین چې موږ یونټ 1 کور کړو دا پیپر کې ډېر زیات راځي عمران وحید صاحب د دې نه موږ ته MCQs راوستي دا ماته یاد دي صحیح ده نو ټایپس اف تھینکینګ موږ سره څومره دي اټ کین ډیوایډ بای انټو سیورل اپوزینګ کټیګري مطلب دا د یو بل خلاف دي څنګه concrete thinking versus abstract thinking, convergent thinking versus divergent thinking, creative thinking versus analytical thinking, sequential linear thinking versus holistic thinking. نو دا thinking په یو thinking type باندې بیل سلاید دی او په دې به کوشش کوو چې کنسپټ ځان له کلیر کړو ځکه چې دا ډېر زیات امپورټنټ دی ایگزام حوالې سره سیده نیکسٹ سلاید concrete thinking versus abstract thinking نو دې سلاید کې به concrete thinking وایو abstract thinking به وایو او د دې منځ کې ډیفرنس به سټډي کوو صحیح ده نو دې سنټنس کې وایي چې concrete thinking refers to thinking on surface صحیح ده نو دا خبر یاد ساتئ چې concrete thinking ته موږ کم دویم نوم څه وایو thinking on the surface یا surface thinking نو دې ته موږ سیکنډ نوم دا وایو دا MCQ لپاره یاد ساتئ
Concrete thinking are visible, allowing an individual to observe and understand. Concrete thinking موږ هغه thinking دی چې په هغې کې یو individual ته څه visible وي، څه په نظر راځي، هغه د هغې د observe کولو کوشش کوي او د understand کولو کوشش کوي. مطلب په ظاهره ورته څه ښکاري نو هغه observe کوي، د هغې مشاهده کوي او د هغې د understand کولو کوشش کوي. Whereas جبکې abstract thinking required much more analysis and goes deeper. Abstract thinking هغه thinking دی چې په هغې کې کوم visible څیزونه ښکاري د هغې understand کولو کوشش نه کوي، جبکې required much more analysis د هغې more analysis کوي، هغه deep study کوي چې د دې شاته مقصد څه دی. د هغې analysis مطلب دا چې هغه deep study د هغې کوي چې د دې نور مقصد څه دی، دا څیز موږ ته visible دی، د دې شاته بنیاد څه دی، د دې mission څه دی، د دې purpose څه دی. and goes deeper او goes deeper مطلب دا چې د دې څیز hidden meanings ګوري چې دا څیز موږ ته کوم visible دی نو د دې شاته مقصد سره دا څیز ولې جوړ شوی دی، د دې شاته ویژن څه دی، میشن څه دی. صحیح ده. نو کنکریټ تھنکینګ موږ ویله چې دې ته موږ سرفیس تھنکینګ هم وایو او دې کې موږ انډیویژوال ته چې کوم ویزیبل څیزونه هغه د هغې انډرسټینډ کولو کوشش کوي، ابزرو کولو کوشش کوي. جبکې ایبسټریکټ تھنکینګ موږ هغه تھنکینګ دی چې په دې کې موږ ډایرکټ ابزرویشن نه کوو، ډایرکټ انډرسټینډینګ نه کوو، جبکې ریکوایرډ مچ مور انالیسیس دغه څیز موږ انالیسیس کوو چې دا څیز موږ ته کوم ویزیبل دی، د شاته مقصد څه دی. صحیح ده. اینډ ګوز ډیپر او موږ ګورو چې دی هایډن مینینګ څه دي، دې نه شاته بیکګراوند څه دی، دې شاته میشن څه دی، دې شاته ویژن څه دی. صحیح ده. نو په دې کنکریټ تھنکینګ او ایبسټریکټ تھنکینګ باندې چې ځان پوهه کوو نو موږ به یو اگزامپل اخلو. اگزامپل موږ اخلو د پاکستان د جنډې. اوس ګوره کنکریټ تھنکینګ والا چې د جنډې ته ګوري نو دا به سرفیس تھنکینګ کوي، ویزیبل چې د څه ښکاري دا به ابزرو کوي او انډرسټینډ کوي. فار ایگزامپل دا جنډه ده، نو دا کنکریټ تھنکر چې د جنډې ته ګوري نو دا وایي چې دې کې چوکه لګېدلې ده، دا جنډه د کپړې نه جوړه ده، دی جنډه کې یو ستوری دی، یو پکې سپوږمۍ ده، شین کلر دی او سپین کلر دی. ځکه چې دا موږ سره ابزرو چې څه دته ویزیبل دی دا ابزرو کوي او هغه انډرسټینډ کوي. جبکې ایبسټریکټ تھنکر چې د جنډې ته ګوري نو به څه وي، نو چې د جنډې ته ګوري هغه وایي چې دا جنډه دا د ملک نښه ده، دې پسې شاته ډېر قرباني دي جنډې پسې، دا جنډه چې کوم ده دا د غلامۍ نه د ازادۍ نښه ده، ازادۍ نښه ده. دې پسې شاته د شهداو خون دی، دې پسې شاته د خلکو ډېر محنت دی، دې پسې شاته خلکو ډېر سټرګل دی. نو دا شو hidden meaning, deeper understanding, goes deeper مطلب دا more analysis. نو abstract thinking کې منګه د یو څیز more analysis وکړو، جبکې concrete thinking کې منګه surface thinking کوو، په ظاهره چې موږ ته څه ښکاري بس هغه understand کوو. جبکې abstract thinking هغه thinking دی چې په هغې کې موږ د یو څیز more analysis کوو چې په ظاهره موږ ته څه ښکاري، دې نه شاته څه دي، د دې more analysis کوو چې یاره دې نه شاته کوم جدوجهد شوی، دې نه شاته hidden meaning څه دي. صحیح ده. نو د نیکسٹ سنټنس کې وایي چې کنکریټ تھنکینګ ویل اونلی کنسیډر د لیټرل مینینګ. نو هغه خبره د ریفلیکټ بیسټ ایگزامپل دی د جنډې چې کنکریټ تھنکینګ ویل اونلی کنسیډر د لیټرل مینینګ. لیټرل مینینګ چې هغه ته د کوم بنیادي څه ښکاري دا به د هغې نه انډرسټینډ کوي او هغې نه به مینینګ اخلي. فار ایگزامپل بنیادي په دې کې څه ښکاري، نو په دې جنډه کې لیټرل مینینګ دا دی چې دې کې چوکه لګېدلې ده، دې کې کپړه لګېدلې ده، دې کې ستوری دی. صحیح ده. While an abstract thinker goes deeper than the fact to consider multiple or hidden meaning. او abstract thinker چې کوم دی هغه به د دې نه multiple او hidden meaning اخلي. هغه څنګه؟ نو abstract thinking چې د جنډې ته ګوري abstract thinker نه به دا وایي چې دا د ملک د representation کوي، دې پسې شاته ډېر محنت دی، دې پسې شاته د خلکو ډېره اینه توی شوې ده، دې پسې شاته په سوونو کالو محنت دی، دې پسې شاته ډېر سټرګل دی، دې پسې شاته ډېرې خوارۍ دي. صحیح ده. نو دا شو ملټیپل مینینګ اور هایډن مینینګ. صحیح ده. نو دا په کنکریټ تھنکینګ کې او په ایبسټریکټ تھنکینګ کې مین فرق و. صحیح ده. ها دې په دې سنټنس کې وایي چې کنکریټ تھنکینګ ریفرز ټو د پروسیس اف کمپریهنډینګ and applying factual knowledge. هغه خبره بیا ده چې کنکریټ تھنکینګ موږ هغه پروسیس دی چې په هغې کې موږ انډرسټینډ کوو او اپلای کوو فیکچوال نالج. فیکچوال نالج بنیادي نالج، هغه نالج چې کوم موږ ته په ظاهره باندې ښکاري او موږ یې ظاهره ویزیبل کوو، په ظاهره موږ ته ویزیبل وي او هغې ته ویلی شي فیکچوال نالج. نو داسې قسمه نالج چې هغه موږ ته په ظاهره څه ښکاري او د هغې انډرسټینډینګ موږ کوو، نو دا به موږ سره سي کنکریټ تھنکینګ. ایبسټریکټ تھنکینګ goes beyond all visible present thing to find underlying purpose. او abstract thinking هغه thinking دی چې په هغې کې موږ
ظاهر ته نه ګورو بلکې د دې سیز شاته مینینګز ګورو د دې هایډن میسج ګورو چېرې دا سیز موږ ته ښکاري دا پلیګ موږ ته ښکاري دې نه شاته مقصد څه دی د دې ته ریپرزنټیشن کولو وجه څه ده دې کې دا ګرین کلر ولې دی دې کې دا وایټ کلر ولې دی صحیح ده دا جنډه موږ ولې جوړه کړې ده دې ملک نه نو دې هایډن مینینګ به ګورو دې نه شاته مقصد به په ایبسټریکټ تھینکینګ کې ګورو صحیح ده एग्जाम्पल دوی ورکړی دی एग्जाम्पल کې دا एग्जाम्पल له دا جنډي والا صحیح ده خو دوی دلته کې دا एग्जाम्पल دوباره ورکړی دی a concrete thinking will look at the flag and see specific colors marking and symbols that appear on the cloth نو هغه خبره ده چې concrete thinking والا دی جنډي ته ګوري نو دا به د کلرز ته ګوري سیمبل ته به ګوري او کپړې ته به ګوري صحیح ده an abstract thinking would see the flag as a symbol of a country or organization. They may also see it as a symbol of liberty and freedom. No abstract thinking by hidden meanings ګوري نو هغه چې د جنډي ته ګوري نو هغه به وایي شره دا د ازادۍ نښه ده دا د غلامۍ د ازادۍ نښه ده دې په شاته ډېر محنت دی دې په شاته ډېر انت وی شوې ده نو اصل کې مین مقصد مې دا دی چې کنکریټ تھینکینګ ته موږ وایو سرفیس تھینکینګ دې کې موږ ته چې په ظاهره څه ښکاري هغه موږ انډرسټینډ کوو د هغې هایډن مینینګ نه ګورو جبکې ایبسټریکټ تھینکینګ هغه تھینکینګ دی چې په دې کې موږ یو سیز هایډن مینینګز ګورو یو سیز مور انالیسس کوو صحیح ده نو دا ټوټل ډیفرنس شو د کنکریټ تھینکینګ ورسز ایبسټریکټ تھینکینګ نو راځو نیکسټ سلایډ ته صحیح ده Convergent thinking versus divergent thinking نو دې سلایډ کې موږ وایو convergent thinking نو convergent thinking موږ هغه thinking دی چې په دې کې موږ د یو پرابلم سالو کولو لپاره یا د ډیسیژن اخیستو لپاره یا د یو انسر ورکولو لپاره د مختلف سورسز نه نالج راواخلو او دا پرابلم موږ سالو کو د ډیسیژن موږ واخلو او د انسر موږ ورکو دې ته ویل کېږي convergent thinking فار ایگزامپل د ټي ایل پی پیپر دی او دا نه پاس کیږي نو دی ټي ایل پی پیپر د پاس کولو لپاره به موږ د انټرنیټ نم نالج رالو موږ به د سینیئر نم نالج رالو موږ به د ټیچر نم نالج رالو موږ به د پی پی ټي نم نالج رالو موږ به د بوک نم نالج رالو صحیح ده موږ به د مختلف سینیئر نم نالج رالو د موږ مختلف سورسز د نالج راوځي کو او د ټي ایل پی پیپر موږ پاس کړو دا موږ سو کړو کنورجنت تھینکینګ نو کنورجنت تھینکینګ انوالوز bringing facts and data together from various sources نو convergent thinking هغه thinking دی چې په دې کې موږ bring facts او data د مختلف sources نه را جمع کوو اوس facts ته ویل کېږي fact ویل کېږي true knowledge ته data ته ویل کېږي data ویل کېږي meaningful انفارمیشن ته نو کنورجنت تھینکینګ هغه تھینکینګ دی چې په دې کې موږ فیکس او ډیټا د مختلف سورسز نه راوځي کو and then applying logic and knowledge to solve the problem او دغه knowledge موږ اپلای کو او دغه knowledge موږ اپلای کو to solve the problem چې دا یو مسله حل کو or to make informed decision چې موږ یو purposeful decision واخلو یو داسې یو پازیټیو ډیسیژن واخلو په یو مصیبت کې اور ټو فایند ا سنگل انسر او د یو کوېسچن لپاره موږ یو انسر فایند کو د دې لپاره مختلف سورسز نه نالج راوځي کول ته ویل کېږي کنورجنت تھینکینګ صحیح ده एग्जांपल سره شیرلوک هوم پزل دا موږ سره گیم دی گیم د ما سټرکچر جوړ کړی دی چې په دې من یو پکچر جوړوي چې دا پزل به تر یو ځای کې نو چې دا کله ته کمپلیټ کړي نو دینه یو ایمیج جوړ شي نو دا د کنورجنت اگزامپل د بیسټ چې دا تر یو ځای کو دا در یو ځای کو دا در یو ځای کو دین ته یو پکچر جوړ کو نو دا کنورجنت تھینکینګ شو نیکسٹ سلایډ دای بیسټ اگزامپل ورکړي ګوره فیکټس دایم د یو سورس نه راغسته ټرو نالج راغسته دا فیکټ د بل سورس نه راغسته ټرو نالج دی دا فیکټ ټرو نالج دی د بل سورس نه راغسته او یو انسر کوېسچن لور کړي دی نو دا موږ سره شو کنورجنت تھینکینګ نو راځو نیکسٹ سلایډ ته ډایورجنت تھینکینګ نو دې سلایډ کې به وایو ډایورجنت تھینکینګ نو ډایورجنت تھینکینګ هغه تھینکینګ دی چې په دې کې موږ یو ټاپک راواخلو یو ټاپک موږ سلیکټ کو او دا ټاپک موږ په فردر حصو کې ډیوایډ کو کمپوننټس کې ډیوایډ کو او دا کمپوننټس بیا موږ سټډي کو ولی سټډي کو ایکسپلور کو ولی ایکسپلور کو چې موږ سره نیو آیډیاز جنریټ شي نیو سولوشن موږ سره راشي داسې قسمه تھینکینګ ته وایي ډایورجنت تھینکینګ بیا واورئ ډایورجنت تھینکینګ هغه تھینکینګ دی چې په دې کې موږ یو ټاپک راواخلو اینی ټاپک صحیح ده او دا ټاپک موږ حصو کې ډیوایډ کو کمپوننټس کې او دا کمپوننټ موږ ایکسپلور کو سټډي کو د دې ټاپک د حصې چې کوم دي دا موږ سټډي کو ولې سټډي کو چې موږ سره نیو
ideas generate شي موږ سره new solutions راشي دا څه قسم thinking ته ویل کیږي divergent thinking نو دی په sentence کې وایي چې divergent thinking involves breaking a topic apart to explore its various component parts صحیح ده دی چې په دې کې موږ یو ټاپک راواخلو او هغه موږ break کو په various component کې او هغه explore کو صحیح ده and then generate new ideas and solution او د دې وجې د divergent په thinking په وجه موږ د دغه components نه new generation of new ideas وکړو new ideas موږ generate کو او new solution موږ find کو د problem د پاره صحیح ده نو دا څه قسمه thinking ته ویل کیږي divergent thinking دوی په sentence کې بیا وایي چې thinking divergent thinking outward instead of inward د دې sentence مطلب دا دی چې دا divergent thinking موږ کو specific نه واخلا جنرال سیټ تا مطلب موږ د specific سیز نه زو جنرال سیټ تا موږ inductive reasoning کو صحیح ده specific to general موږ زو د دې sentence مقصد دا دی Third number sentence को divergent thinking is a creative process of developing original and unique ideas. نو دا MCQs د پاره یاد ساتئ چې هغه کم یو thinking دی چې هغه کوم original and unique ideas generation کو مطلب innovative ideas new ideas generation موږ په کم thinking کو تاسو به وایي چې divergent thinking. Divergent thinking هغه process دی چې باندې کې موږ د original and unique original ideas مطلب new ideas صحیح ده new ideas generation موږ په کم پس کې کو په divergent thinking کې کو نو دا یاد کړئ MCQs د پاره نو راځو next slide ته analytical thinking versus creative thinking نو دې slide کې موږ analytical and creative thinking وایي او د دې منځ کې به difference ګورو نو analytical thinking موږ سره هغه thinking دی چې په دې کې موږ یو information راوالو یا یو idea راوالو یا یو object راوالو او د هغې موږ analysis کو انالیسس څنګه کو فار ایگزامپل موږ انفارمیشن راواغس یو معلومات هم راواغس نو دی انالیسس به څنګه کیږي انالیسس کې به موږ یو انالیټیکل تھینکر به انالیسس داسې کوي چې هغه به ګوري چې آیا دا انفارمیشن چې کوم دی دا موږ سره ټیک دی که نه دی آیا دا انفارمیشن چې مالا کوم کس را کړی دی دغه کس صحیح دی که نه دی د انفارمیشن چې کوم موږ ته میلاو شوی دا جنون دی که نه دی آیا دا انفارمیشن چې د کوم آیډیاز نه را جوړ شوی دی دې کې چې کوم ډیټا دا ډیټا ټیک ده که نه ده نو دا څه قسمه تھینکینګ ته وایي انالیټیکل تھینکینګ فار ایگزامپل دا موږ سره یو موټر دی یو ګاډی دی صحیح ده نو انالیټیکل تھینکر چې دی ګاډي ته ګوري نو دا وایي چې دا ټیر پکې د څه دپاره دی د دې مقصد څه دی دې کې دا شیشې د څه دپاره دي د دې مقصد څه دی دې دا شیپ ولې داسې جوړ کړی دی د دې مقصد څه دی دې کې د انجن د څه دپاره دی د دې کار څه دی صحیح ده د دې دا شیپ داسې ولې دی د دې مقصد څه دی نو دې داسې قسمه تھینکینګ ته ویل کېږي انالیسس او دا انالیسس چې موږ کوو نو دې ته به موږ وایو انالیټیکل تھینکینګ نو راځو اوس سنټنس سیټ ته انالیټیکل تھینکینګ از اباؤٹ بریکینګ انفارمیشن ډاون ټو اټس پارټ اینڈ ایگزاماینینګ دوز پارټ اینڈ د ریلیشنشپ نو دا تاسو ته مو ویل چې انالیټیکل تھینکینګ هغه تھینکینګ دی چې دې کې موږ یو انفارمیشن کمپوننټس کې تقسیم کو او د هغې بیا موږ انالیسس کوو صحیح ده چې یاره دا انفارمیشن موږ سره ټیک دی که نه دی د دې ریلیشنشپ څه دی دې کې چې دا کومه ډیټا ده رایوځای شوې ده د ډیټا یو بل منځ کې ریلیشنشپ څه دی صحیح ده نو داسې قسمه تھینکینګ چې موږ کوو نو هغه موږ په انالیټیکل تھینکینګ کوو بیا د نیکسټ سنټنس کوو چې یاره it involves thinking in a logical systemic order صحیح ده دی وایي چې انالیټیکل تھینکینګ چې کوم دی دا موږ سره لوجیکل تھینکینګ دی تھینکینګ ان لوجیکل مطلب دا چې تھینکینګ with a purpose مطلب د داسې قسمه تھینکینګ به موږ سره یو لوجیک وي یو پرپز به وي یو مقصد به وي ورسره صحیح ده سیسټمیک آرډر او دا انالیټیکل تھینکینګ چې کوم دی دا موږ سره سټیپ وایز وي سیسټمیک آرډر ویل کېږي سټیپ وایز وي دوه خبرې په دې کې موږ وکړو چې دا به موږ سره لوجیکل وي یو پرپز به وي انالیټیکل تھینکینګ او سیسټمیک آرډر د دې به یو خاص سټیپ وایز پروسیجر وي ولې ټو انالایز ډیټا چې موږ د انالیسیس وکړو د ډیټا په انالیټیکل تھینکینګ کې سالو پرابلم او دا انفارمیشن چې د ډیټا چې موږ کله انالیسیس وکړو نو موږ به څه کوو سالو پرابلم په هغې به مسلې حل کوو انالیټیکل تھینکینګ په ذریعې به موږ څه کوو میک ډیسیژن موږ به یو فیصله اخلو په مختلف فیصلو کې په مختلف چویسز کې انالیټیکل تھینکینګ په ذریعې به موږ څه کوو اینډ د یوز اف انفارمیشن او موږ به د انفارمیشن صحیح استعمال کوو
مطلب چې انالیټیکل تھنکینګ کې موږ انفارمیشن انالیسز وکړو هغه موږ وګورو چې دا انفارمیشن ټیک دی که نه دی، دا موږ سره جنون دی که نه دی، دې کې چې دا کومه ډیټا ده دا صحیح ده که نه ده. نو چې کله موږ د انفارمیشن انالیسز وکړو نو یوز انفارمیشن او دغه انفارمیشن بیا موږ څه کړو د انالیسز نه بعد د هغې به صحیح استعمال کوو. نو انالیټیکل تھنکینګ سمپل ول هغه تھنکینګ دی چې دې کې موږ د انفارمیشن یا د یو آبجیکټ یا د یو آیډیا بریک ډاون وکړو او د هغې انالیسز وکړو چې آیا د انفارمیشن ټیک دی که نه دی، آیا د آبجیکټ چې کوم دی دا ټیک دی که نه دی، آیا د آیډیا چې کوم ده دې کې چې دا کومه ډیټا ده دا موږ سره صحیح ده که نه ده. دا څه قسمه تھنکینګ ته ویلی کېږي انالیسز. صحیح ده. سیکنډ نمبر چې موږ سره دی کریټیو تھنکینګ. نو کریټیو تھنکینګ ریفرز ټو کنسیوینګ نیو and innovative ideas. صحیح ده. دوی وایي چې کریټیو تھنکینګ هغه تھنکینګ دی چې په دې کې موږ کنسیو مین جنریشن کنسیوینګ نیو and innovative ideas چې په دې کې موږ جنریټ کوو نیو او انویکټیو آیډیاز. انویکټیو آیډیاز مطلب هغه آیډیا چې هغه مخکې موجود نه وي. نو کریټیو تھنکینګ هغه تھنکینګ دی چې په دې کې موږ د آیډیاز جنریشن کوو، مختلف آیډیاز پیدا کوو by breaking from established thought theories, rules and procedure. او د idea generation څنګه کو چې موږ د established procedure چې کوم already procedure دی موږ سره، کوم already rules دی موږ سره، کوم already theories دی موږ سره، کوم already thoughts دی موږ سره، د دې موږ break down وکړو. ولې چې موږ سره conceiving new and innovative ideas راشي، موږ سره new ideas راشي، داسې ideas چې د هغې موږ سره مخکې موجود نه وي. دا څه قسمه تھنکینګ ته ویل کېږي کریټیو تھنکینګ. په دې به هم اگزامپل اخلو. It is not about breaking things down or taking part them. د کریټیو تھنکینګ مقصد دا نه دی چې موږ یو انفارمیشن موږ پرټیکولر پارټس کې ډیوایډ کړو، بٹ rather putting things together in a new and imaginary way. بلکې کریټیو تھنکینګ مقصد دا دی چې موږ دا پرټیکولر تھیوریز، دا پرټیکولر تھاټ، دا پرټیکولر پروسیجر، دا پرټیکولر رولز چې کوم دي دې ته موږ یو نوی شکل ورکو، دا موږ په یو نوي طریقه باندې پیش کړو. فار ایگزامپل دا ګاډی دی. صحیح ده. نو کریټیو تھنکر چې دی ګاډي ته ګوري نو دا پر دې انالیسز نه کوي، بلکې دا کریټیو تھنکر به دې ګاډي له یو نوی شکل ورکوي، دا به یو نوی ډیزاین ته بدلوي. مطلب دې کریټیو تھنکر چې دی ګاډي ته ګوري نو دې ګاډي له به ډیزاین نوی بدلوي، دې ته به دا شیپ نوی کوي. صحیح ده. دې ته به انجن غټوي. صحیح ده. دې کې به کمفرټ لیول سیوا کوي، دې سیټینګ به مزیدار کوي. نو کریټیو تھنکر به دې ګاډي له نوی شیپ ورکوي، دې کې به د نیو آیډیاز ایډیشن کوي. صحیح ده. نو دا د دې بهترین ایکسپلینیشن شو. It is not about breaking down things, breaking down or taking them apart, but rather putting things together in a new and imaginary way. Creative thinking موږ سره هغه thinking دی چې په دې کې موږ د established thoughts، د established theories، د established rules، د established procedure د دې له موږ نوی شکل ورکو، دا د غزول په حالت نه موږ بدلو. په نرسنګ کې به د اگزامپل والو. فار ایگزامپل established procedure دی چې یاره ان جی ټیوب به په دې طریقه پاس کی او ته کریټیو تھنکینګ وکړي او دا پروسیجر ته دې ته نوی شکل ورکړي. لکه پخوا زمانه کې چې کله ان جی ټیوب پاس کېدو یا به آی وی لاین پاس کېدو یو پروسیجر به کېدو نو هغه په صحیح طریقه نه کېدو. نن سبا هغه په صحیح طریقه کېږي، په هایجین طریقه باندې کېږي. صحیح ده. اکارډنګ ټو سټینډرډ پروټوکولز کېږي. ولې؟ ځکه چې کریټیو تھنکینګ دی هغې پسې شاته. نو کریټیو تھنکینګ مقصد دا دی چې یو تھیوریز لا یا یو تھاټس لا، سوچ لا، تھیوری لا، صحیح ده، یا یو انفارمیشن لا، پروسیجر لا نوی شیپ ورکول، نوی شکل ورکول، هغه په نیو وی کې راوستل، دې ته ویل کېږي کریټیو تھنکینګ. نو لاندې اگزامپل ورکړی دی چې an analytical thinker may look a bicycle to determine how it work, what wrong with it. صحیح ده. نو تاسو بیا اگزامپل دا ورکړی دی چې دا یو بایسایکل دی. صحیح ده. نو چې دا انالیټیکل تھنکینګ والا دی سایکل ته ګوري، دی بایسایکل ته، دا به د انالیسس کوي چې یاره دا پارټ پکې ولې لګېدلی دی، دا ټیر پکې ولې لګېدلی دی، صحیح ده، دا ټیر پکې ولې لګېدلی دی، دې کې دا توله ولې لګېدلی ده، دې کې دا زنځیر ولې لګېدلی دی، دې مقصد څه دی. صحیح ده. دا شو انالیټیکل تھنکر. اوس به دا کریټیو تھنکر دی سایکل ته ګوري. نو a creative thinker may look at the same bicycle and think or a new way to make it faster and a new way to use it. صحیح ده. نو چې کله دا کریټیو تھنکر دی ته ګوري نو کریټیو تھنکر به دا نه کوي چې دی کې دا پارټ ولې لګېدلی، بلکې دا به د سایکل نه نوی شکل ورکوي.
دا به دا سایکل نورم تیزی چیرې دا سایکل زه داسې کوم چې دا کمفورټیبل شي دا د خپل سپیډ نه سیوا شي په دې کې زه نیو ایډیشن وکړم صحیح ده دا میجر ډیفرنس شو په انالیټیکل تھنکینګ کې ورسز کریټیو تھنکینګ کې راځو نیکسٹ سلایډ ته صحیح ده سیکوینشنل تھنکینګ ورسز هولسټیک تھنکینګ نو سیکوینشنل تھنکینګ هغه تھنکینګ دی چې په دې کې موږ انفارمیشن یا یو آبجیکټ یا یو پروسیس سټیپ وایز سټڈی کوو مطلب سټیپ 1 سټڈی کو بیا سټیپ 2 سټڈی کو بیا سټیپ 3 سټڈی کو صحیح ده نو سټیپ وایز یو څه سټڈی کول هغه ته ویل شي سیکوینشنل تھنکینګ هولسټیک تھنکینګ هغه تھنکینګ دی چې په دې کې موږ سټیپ وایز سټڈی نه کوو د یو انفارمیشن صحیح ده په دې کې موږ ایز ا هول سیسته ګورو فار ایگزامپل BSN ډیګری ده BSN ډیګری چې سیکوینشنل تھنکینګ کې او یو کس ته هغه سیکوینشنل تھنکینګ کوي نو BSN ډیګری به څنګه سټڈی کوي فار ایگزامپل سټیپ 1 फर्स्ट सेमेस्टर स्टेप 2 के बाद सेकंड सेमेस्टर क्लियर कई स्टेप 3 के बाद थर्ड सेमेस्टर फोर्थ सेमेस्टर सिक्स सेमेस्टर सेवन सेमेस्टर 8 सेमेस्टर नो स्टेप वाइज थिंकिंग ते विल की सीक्वेंशियल थिंकिंग मतलब द BSN डिग्री द स्टेप वाइज सीक्वेंस का स्टडी करा पे वो खास ऑर्डर का स्टडी करा जबकि होलिस्टिक थिंकर दी BSN डिग्री त पूरी नो दा बदा स्टेप वाइज न स्टडी गई बदत बदा दी होल BSN डिग्री ने डायरेक्ट पता लगी कि बदी की 8 सेमेस्टर दी और दा बदा से क्लियर की नो होलिस्टिक थिंकिंग के मंग यो चीज त डायरेक्ट होल इमेज रालू दागिना टूल मकसद रालू जबकि सीक्वेंशियल थिंकिंग के मंग सको यो सिर्फ स्टेप वाइज मैनर मान स्टडी को मतलब रफ्ता से स्टडी को राजू वाज डेफिनेशन था नो सीक्वेंशियल थिंकिंग इज a processing information in orderly prescribed manner जो which is sequential thinking is هغه thinking دی چې په دې کې موږ یو information په یو خاص order کې study کوو په یو خاص step کې study کوو it involve a step by step progression where the first step need to be completed before the second step occur دی وی چې sequential thinking هغه thinking دی چې په دې کې موږ step wise study کوو اوس کدا step 1 نه clear شوی نو موږ step 2 نه study کولای مطلب په sequential thinking کې موږ اول پکار دي چې موږ سټیپ 1 کلیر کو نو موږ به سټیپ 2 ته ځو سټیپ 2 کلیر کو نو سټیپ 3 ته وځو نو دې کې موږ سټیپ وایز مینر مانی ځو او د دې سنټنس مطلب دا دی چې سټیپ 1 نه کلیر شي نو سټیپ 2 ته موږ نشو تللی صحیح ده دی ایگزامپل ورکړل چې A is equal to B then B is equal to C and then is equal to A is equal to C نو دوی اول وی چې اول A B برابر دي بیا څه برابر دي B C برابر دي دا غینه پس بیا A C برابر دي مطلب دا چې دا A near دی B ته به دا B nearer دی C ته دا غینه پروسته به دا C چې کوم دی دا nearer دی A ته مطلب A B بکراس کوي نو دا C به دا A nearer ویني دا step wise example راکړی دی صحیح ده اوس په موږ وایو هولسټیک تھنکینګ نو هولسټیک تھنکینګ هغه تھنکینګ دی چې په دې کې موږ د یو سیز هول پکچر اخلو صحیح ده لکه مطلب دا یو دا کور دی هوم ایگزامپل بوالو یو کور دی دا صحیح ده دا کور جوړ شوی دی نو هولسټیک تھنکر چې دی ته ګوري نو دې ته به ډایرکټ پته لګي چې دا کور دی نو دې ته به د سټیپ ډایرکټ پته لګي دا به یو سیز هول سټڈی کوي مطلب دا چې یو سیس ته ډایرکټ وګوري نو دا غینه یو هول ایمیج راځي مطلب سټیپ وایز به دا سیس نه سټڈی کوي مطلب هولسټیک تھنکر چې د کور ته وګوري د کور دی شکل ته نو ته ډایرکټ پته لګي چې د کول بنیادونه شوي دي د پس خخته استعمال شوي دا بیا دیوالونه شوي دي بیا لنټر چولې دي بیا کلر شوي دي بیا پکې پټینګ شوي دي نو بیا کور جوړ شوی نو هولسټیک تھنکینګ کې به موږ د یو سیس هول ایمیج اخلو ګوره هولسټیک تھنکینګ means seeing the big picture and recognizing the interconnectedness of various components that form the larger system نو تاسو ته ویل چې هولسټیک تھنکینګ هغه تھنکینګ دی چې ودی کې موږ د یو سیس بیگ پکچر ته ګورو یو غټ تصویر واخلو دا غینه موږ ته د انټرنیټ کنیکټډنس نه پته ولګي چې د کې کوم کمپوننټس راوړي شوي دي او دا لارجر سیستم جوړ کړی دی لاندې اگزامپل دی ورکړی دی چیرې د ټیبل اگزامپل ورکړی ټیبل مطلب میز دا یو میز دی سیدا دی اگزامپل ورکړی دی چې د کې سیکوینشنل تھنکینګ څنګه وي او هولسټیک تھنکینګ به څنګه وي دا یو میز دی نو ګوره سیکوینشنل تھنکینګ کې څه کیږي when assembling a table a sequential thinking would follow the step direction صحیح ده اوس دا ټیبل لرګي نه جوړیږي نو سیکوینشنل تھنکینګ به څه کوي اول به لرګي راوړي بیا به لرګي کټ کوي بیا په میخونه وي بیا به د کلر ورکوي پالش په ور کوي نو بیا به دا میز جوړیږي جبکې هولسټیک تھنکینګ والا اوس د میز ته ګوري نو هولسټیک تھنکر would want to see mentally visualize how the table would look and then it completed
when it completed نو هولسټیک تھینکینګ والا چې د میز ته وګوري منټلی ویژوالایز کی صحیح ده د ذهن دا سوچ راولي د میز باره کې نو دته ډایرکټ پته ولګي دته ډایرکټ د کمپوننټس پته ولګي چې په دې کې اول لرګي لګېدلې دي بیا هغه کټ شوی دی بیا میخونه لګېدلي دي بیا میز جوړ شوی دی نو سیکوینشنل تھینکینګ کې موږ دا اول سټیپ وایز سټډي کوو سټیپ 1 کلیر کوو سټیپ 2 کلیر کوو سټیپ 3 کلیر کوو نو بیا موږ سره स्टेप वाइज स्टडी को जबकि होलिस्टिक थिंकिंग की मंग डायरेक्ट यू चीज न पिक्चर वाखलू मेंटल इमेज वालू او هغه ډایرکټ موږ ته خپل پته ولګي چې په دې کې کم کمپوننټس راوړل شوي دي او دا غون پکچر موږ لاره کې یا دا ټیبل جوړ شوی دی نو دا میجر ډیفرنس په سیکوینشنل تھینکینګ کې او هولسټیک تھینکینګ کې نو سیکوینشنل تھینکینګ کې موږ سټیپ وایز سټډي کوو جبکې هولسټیک تھینکینګ کې موږ ډایرکټ پکچر اخلو او دا پکچر نه موږ ته ډایرکټ پته لګي چې دې کې کم کمپوننټس انوالو شوي دي او دا سیزي جوړ کړي دا میجر سیستم جوړ کړي دي نو راځو next slide critical thinking نو critical thinking TLP پیپر کې TLP سبجیکټ ډیر یاد امپورټنٹ ټاپک دی صحیح ده نو critical thinking هغه thinking دی چې په دې کې موږ د یو پرابلم سالو کولو لپاره سولوشن ګورو په مختلف a lot of decision multiple decision کې موږ یو پراپر decision اخلو یا په مختلف goals کې موږ یو پراپر ګول سلیکټ کوو دا د دې لپاره چې کم تھینکینګ کیږي دې ته ویل شي کریټیکل تھینکینګ نو کریټیکل تھینکینګ موږ هغه تھینکینګ دی چې په دې کې موږ پرابلم سالو کوو ډیسیژن اخلو یا یو ګول ځان له سیټ کوو او د دې لپاره چې کم تھینکینګ کیږي دې ته موږ ویل شو کریټیکل تھینکینګ نو کریټیکل تھینکینګ به موږ سره د یو خاص پرپز لپاره کریټیکل تھینکینګ به کوم یو خاص ګول لپاره د کریټیکل تھینکینګ موږ سره یو خاص مقصد وي ایم به موږ سره نو کریټیکل تھینکینګ هغه تھینکینګ دی چې د یو خاص پرپز وي صحیح ده د دې به یو خاص ګول وي د یو ګول اچیو کولو لپاره د یو پرپز حاصل کولو لپاره چې کوم تھینکینګ کیږي د دې ویل شي کریټیکل تھینکینګ په TLP کې د دې دا کنسپټ دی صحیح ده ډیفینیشن کې وایي چې ا کیرفول اینڈ ګول ډایرکټډ تھینکینګ نو دوی وایي چې د کریټیکل تھینکینګ دا موږ سره کیرفول دی اینڈ ګول ډایرکټډ تھینکینګ دی ګول ډایرکټډ تھینکینګ څه مطلب چې دی کې موږ یو سپیسیفیک ګول حاصلو یو سپیسیفیک ګول اچیو کول د لپاره موږ دا critical thinking کو that is used to assess complicated situation او critical thinking موږ سره هغه thinking دی چې په دې کې موږ assess complicated situation مختلف پیچیده سچویشن چې موږ ته وایو هغه سچویشن چې داغه حل نه وي هغه په موږ اسس کوو داغه لپاره موږ حل ګورو آئیډنټیفای د ایکچوال اینڈ پوتنشل پرابلم او د کریټیکل تھینکینګ په ذریعہ موږ څه کوو ایکچوال پرابلم آئیډنټیفای ایکچوال پرابلم هغه پرابلم چې هغه موږ ته کرنٹ کې وي پریزنٹ ټایم کې موږ ته وي ان پوتنشل پرابلم هغه پرابلم دی چې هغه موږ آنورډ مخکې را روان مخکې موږ ته فیس کیږي صحیح ده نو په کریټیکل تھینکینګ باندې موږ ایکچوال اینڈ پوتنشل پرابلمز آئیډنټیفای کوو and make decision about an action plan او critical thinking موږ سره هغه thinking دی چې په دې کې موږ decision اخلو about an action or an action plan چې موږ کوم پلان ځان له جوړ کړی دی زموږ چې کوم پلانینګ شوی دی د هغې لپاره یو پراپر ډیسیژن اخیستو کې ضروري سره کریټیکل تھینکینګ نو په دې سنټنس کې موږ ویل چې کریټیکل تھینکینګ موږ هغه تھینکینګ دی چې په دې باندې کمپلیکیټډ سچویشن موږ سالو کوو آئیډنټیفای ایکچوال ان پوتنشل پرابلم موږ ته چې کوم کرنٹ اینڈ فیوچر کې کوم پرابلم راځي هغه په موږ آئیډنټیفای کوو په کریټیکل تھینکینګ باندې اینڈ میک ډیسیژن اباؤٹ ان ایکشن پلان او چې زموږ کوم ایکشن پلان وي زموږ فیوچر کې چې کوم اکټیویټیز لپاره موږ پلانینګ کړی وي د هغې باره کې موږ یو پراپر ډیسیژن اخلو نو په څه باندې کریټیکل تھینکینګ صحیح ده نیکسٹ سینټنس کې وایي چې کریټیکل تھینکینګ از کنسیډر ا فنډامنټل کوګنیټیو پروسیس دوی وایي چې کریټیکل تھینکینګ چې کوم دی دا د یو بنیادي پروسیس دی یو بنیادي ایلیمنټ دی د کوګنیټیو پروسیس اوس کوګنیټیو پروسیس څه ته ویل کیږي نو کوګنیټیو کې موږ سره د انسان تھینکینګ راځي په کوګنیشن کې موږ سره د انسان میمورایزیشن راځي په کوګنیشن کې د انسان موږ سره میموري راځي په کوګنیشن کې د انسان پرابلم سالوینګ سکلز راځي په کوګنیشن کې د انسان ډیسیژن میکینګ راځي نو د ټول پروسیس ته ویل کیږي کوګنیشن نو دوی وایي چې دا کریټیکل تھینکینګ چې کوم دی دا سکل دا فنډامنټل دی یو بنیادي پروسیس دی د کوګنیټیو پروسیس چې کوم موږ سټډي کړه فار نالج ډیولپمنٹ اینڈ یوټیلایزیشن او دا کریټیکل تھینکینګ د څه لپاره ضروري دی فار نالج ډیولپمنٹ چې زموږ علم کې اضافه وشي یا موږ د علم بنیاد جوړ کړو یا یو موږ علم ډیولپ کړو صحیح ده
ان یوټیلایزیشن او دا کم علم چې د کریټیکل تھنکینګ په ذریعہ کم نالج موږ ډیولپ کو د دې به یوټیلایزیشن مطلب چې دا غي په پراپر اپلیکیشن کو پریکټیکلی صحیح ده and it is applicable to problem solving and decision making او دا critical thinking چې کوم دی دا موږ په problem solving کې استعمالولی شو problem solving هغه ټیکنیک دی هغه thinking دی چې په دې کې موږ یو problem پر حل ګورو and decision making چې مختلف قسم decision وي موږ سره موږ یو سایت تم نشوتلی او په هغه کې موږ یو proper decision راوایو decision with a purpose صحیح ده نو د decision making لپاره موږ ته critical thinking ضرورت دی in any context whether او په هر یو environment کې کاغه موږ سره ارسوي it is a social کوم سره social environment وي یا یو social problem هغه به موږ سال کو یا پاره کې decision لو یا موږ یو clinical problem وي hospital کې موږ problem وي دا غي لپاره موږ critical thinking کو یا ethical problem وي موږ سره اخلاقیات moral problem وي موږ سره دا غي لپاره موږ critical thinking کو managerial or political problem مطلب مینجمنٹ پرابلم یو ارګنایزیشن کې کار کوي یو هیلث کیر سیکټر کې کار کوي او داغي په منیجمنٹ کې کم پرابلم راشي هغه ته ویل شي مینیجریل پرابلم صحیح ده نو دا څه قسم پرابلم موږ د کریټیکل تھنکینګ په ذریعہ حل کوو اور پولیټیکل پرابلم او چې کوم موږ سره سیاسي پرابلم دي نو په دې کې موږ کریټیکل تھنکینګ کوو نو وی وایي چې یاره کریټیکل تھنکینګ موږ سره د کاګنیټیو پروسس دی چې د دې په ذریعہ موږ نالج ډیولپمنٹ کوو او داغي یوټیلایزیشن کوو بل خبره ده critical thinking is applicable to problem solving and decision making او د critical thinking په ذریعہ موږ problem solve کو او یو proper decision مخلو in any context whether it is social او په هر یو environment کې هغه موږ سره social وي معاشري وي د معاشري یو problem وي یا clinical یو هسپتال کې مسله وي د هسپتال related problem وي ethical moral problem وي چې تم اخلاقیات وایو مینیجریل او پولیټیکل هغه کې منیجمنت پرابلم وي موږ سره یا سیاسي مسله وي وسره نو د کریټیکل تھنکینګ په ذریعہ موږ دا سالو کوو نو کریټیکل تھنکینګ موږ سره یو ایسنشل سکل دی صحیح ده راځو نیکسٹ سلایډ ته کی کمپوننټس اف کریټیکل تھنکینګ نو کی کمپوننټس نه مقصد دا دی چې ایلیمنټس اف کریټیکل تھنکینګ چې په دې کې کریټیکل تھنکینګ کې موږ کم ایلیمنټس دي چې کله موږ کریټیکل تھنکینګ کوو نو موږ د کوم خبرو خیال ساتو د کوم کمپوننټس په خیال ساتو صحیح ده نو دې مقصد دا دی نو فرست نمبر څه دی د پروسس اف تھنکینګ از as significant as the outcome د دې مقصد دا دی کته په د تھنکینګ په آوټکم کې ته د کریټیکل تھنکینګ په end result کې ته د پرابلم د پاره یو پازیټیو سولوشن غواړي یا ته یو ډیسیژن اخیستو کې ته یو ګډ ډیسیژن غواړي صحیح ده نو دا ډیپند کوي ستا په تھنکینګ باندې که تاسو د پرابلم لپاره یو پازیټیو سولوشن راځي یا په ډیسیژن کې ته په تھنکینګ په ذریعہ یو ګډ ډیسیژن اخلي نو اټس مین چې ستا د پروسس اف تھنکینګ دا سیګنیفیکنٹ دی دا امپورټنس لري دا په صحیح طریقه دی که تاسو سره په آوټکم کې یو نیگیټیو سولوشن راځي یا یو نیگیټیو ډیسیژن ته د تھنکینګ په پروسس کې اخلي نو اټس مین چې ستا پروسس اف تھنکینګ ستا د کریټیکل تھنکینګ دا سیګنیفیکنٹ نه دی دا امپورټنس نه لري صحیح ده نو دې سنټنس مقصد دا دی صحیح ده سیکنډ نمبر وی چې بی اټیون ټو یور اون بیلیفز ویلیوز اینڈ پریجوډیسز ایز ویل ایز یور پرسنل ایکسپیرینسز کله چې ته کریټیکل تھنکینګ کې نو بی اټیون ټو یور اون بیلیفز ته خپل کریټیکل تھنکینګ د خپل بیلیفز مطابق کې مطلب ته کې خپل بیلیفز مطابق خبرې کې خپل بیلیف مطابق پته تھنکینګ کې ویلیوز بیلیفز ویل کېږي یقین ته نو بی اټیون ټو یور اون بیلیفز مطلب ته د خپل یقین مطابق چې په سمون یقین وي دا غي مطابق پته تھنکینګ کې ویلیوز ته کوم سیز د امپورټنس ورکې دا غي مطابق پته تھنکینګ کې اینڈ پریجوډیسز ویل کېږي اوپینینز ته آیډیاز ته چې ستا کوم خپل اوپینینز وی رائے وی آیډیا وی دا غي مطابق پته تھنکینګ کې ایز ویل ایز یور پرسنل ایکسپیرینسز نو پرسنل ایکسپیرینسز څه ته ویل کېږي پرسنل ایکسپیرینسز کې موږ هغه راځي چې انسان کم خپل لایف کې لرنینګ کړی وي ایته ویل شي پرسنل ایکسپیرینسز the sentence که وی چې be attuned to your own beliefs values and prejudices as well as your experience personal experiences نو چې تکله critical thinking کې نو ته د خپل personal experience prejudices opinion ideas values important and belief مستا چې کوم یقین دي دا غي مطابق پتا critical thinking کې تل نمبر وی چې چیلنج د assumption نو اول پیژنې چې assumption څه ته وایي نو assumption موږ سره هغه خبرې دي هغه بیلیفز دي په دې کې هغه سيزونه راځي چې هغه موږ سره صحیح ګڼل کېږي خدای موږ سره پروف نه وي مطلب دا څه خبرې چې هغه موږ سره ټیک ګڼل کېږي خو وداوت پروف
نو کته په کریټیکل تھینکینګ کې تاسو داسې ازمپشنز رااله داسې څه بیلیفز رااله داسې څه خبرې راللی چې هغه وداوت پروف صحیح ګڼل کېدي هغه ته به ریزिस्टेंस شو کې چیلنج د ازمپشن مطلب دا دغه خلاف به ریزिस्टेंस شو کې نو دې سندې مقصد دا دی سیده فورث نمبر وی چیرې کنسیډر د ارګومنټس نو کریټیکل تھینکینګ کې به ارګومنټم کنسیډر کې ارګومنټس ته ویل کېږي اپوزیټ ویو بحث مباحثه ته ویل کېږي سیده نو که کریټیکل تھینکینګ کې تاسو یو اپوزیټ ویو رااله یو ارګومنټس رااله نو ته به دا کنسیډر کې کنسیډر مطلب دا په هغه به توجه ساتي سیده هغه په ذهن کې راولي چې دا اپوزیټ ویو ولې راغلی دا په کریټیکل تھینکینګ کې یاره د اپوزیټ ویو مقصد څه دی سیده د دې وجه څه کې دی شي فifth نمبر دی چې کنسیډر د الټرنیټیوز ویل کېږي ډیفرنٹ چوایسز تا سیده نو کته ته په یو ډیسیژن کې یا یو پرابلم سالوینګ کې الله ټاپ چوایسز وي نو ته به دا نور چوایس هم کنسیډر کې دا هم په توجه کې راولي په دې بمغور کې چې دا چوایس موږ سره ولې راغلی دا سولوشن موږ سره ولې راغلی دا سولوشن موږ سره راغلی نو ته به کنسیډر الټرنیټیوز مطلب دا ته به مختلف چوایسز سیټ ته ګوري 6 نمبر دی یاره کنسیډر د کنټیکس ویل کېږي سرکمسټانسز ته وجوهات ته کنډیشنز ته نو ته په کریټیکل تھینکینګ کې مختلف سرکمسټانسز مختلف کنډیشن ته هم سوچ کې چې کله ته کریټیکل تھینکینګ کې نو ته د مختلف پهلو خیال ساتي د هر خبرې د سرکمسټانسز د هر خبرې د کنډیشنز خیال بساتي د هر خبرې د انوایرنمنت خیال بساتي صحیح ده نو دا یو کمپوننت شو 7 نمبر دا دی نو د سورس اف انفارمیشن کریټیکل تھینکینګ کې چې ته په کم انفارمیشن باندې خبره کې یا د کم انفارمیشن مطابق ته کریټیکل تھینکینګ کې نو چې تاسو د غیر سورس پته وي چې آیا دا کم انفارمیشن چې ما سره دی دا د دې سورس ما سره دا دی دا خبره چې کوم د دې ما سره دلیل دا دی نو د سورس اف انفارمیشن د دې مقصد دا دی صحیح ده 8 نمبر کمپوننت دی ازیوم ا پوسچر اف ریفلیکټیو سکپټیسزم نو ریفلیکټیو سکپټیسزم ویل کېږي ډاوټ ته شک ته سیده کته د پرابلم د پر یو پوزټیو سولوشن وکړو یا په مختلف ډیسیژن کې تا یو ګډ ډیسیژن را واغسته نو په هغه کې به ته ریفلیکټیو سکپټیسزم کې ریفلیکټیو سکپټیسزم مطلب دا ته به دا سولوشن ګوري چې آیا دا سولوشن ما سره بیسټ سولوشن دی کنه دی آیا د پرابلم د باره چې دا سولوشن ما کم پوینټ کو نو ریفلیکټیو سکپټیسزم کې به دا سولوشن ته ګوري په هغه به تر شک نظر ورځي چې آیا دا ما سره ټیک دی کنه دی که یو ګډ ډیسیژن تا واغسته په مختلف ډیسیژن کې نو ریفلیکټیو سکپټیسزم به تکي سیده ته په هغه کې ګوري چې دا ډیسیژن چې ما کوم واغسته آیا دا صحیح دی کنه دی سیده نو ازیوم ا پوسچر اف ریفلیکټیو سکپټیسزم مقصد دا دی سیده نو راځو نیکسٹ سلاید